پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد، الله سبحانه وتعالى فتوفيق سرى دي مبارك برنامج دا دريم هيسا داوم من شروكو او دا برنامج باولكي الله سبحانه وتعالى شكر ادا كولو نورستا ز خاص شكر ادا كومو دغه ادارې چې کوم دا چینل مبارک چینل چلی چې په دې وخت کې د فتنو په دې دور کې دی کوشش کوي او محنت کوي چې خالص قرآن او حدیث هغه دې مسلمانانو ورونو او خویندو ته ورسوي. نو دوی د دې لایق دي چې د دوی شکریا ادا کړی شي او دغه خالص ملګري دي د ملګرو مقصامي. نو هغه ملګری چې تا سره مینه ساتي هغه ملګری دی چې تا د قرآن او حدیث طرف ته راوغواړي او تا د غلطو کارونو نه منع کي او نشاندهي درته وکړي چې دا کار غلط دی او دا کار صحیح دی. نو موږ یې شکریا ادا کوو د دې ادارې او د دې مبارک چینل چې دوی دومره کوشش کوي او الله سبحانه وتعالی دې ورته مزید توفیق ورکړي. الله سبحانه وتعالى دي دوي لمزيد طاقة وركي شي إذا حق دا نشر وإشاعات وركي دا غينا ما تبير أزول بيخل موضوع له أو دي بروغرام كي جي كما موضوع يخوضي شوي دا أغبا دي عنوان دا جي دا أمت دا بارا قدوات يا أغا قدوات مطلب بكار دا جي پا غوي پا سلال شي أو دا غوي پا نقش قدم روان شي. د دین مخکې چې دا علما کرام د هغه قدواتو مبارکې خبرې وکړي که هغه صحابه کرام دي او که هغه تابعین دي او که هغه علما کرام دي صالحین او نیکان خلک دي، یو اهم خبره یاد ساتل پکار دي او هغه ده چې الله سبحانه وتعالی د انسانان ټول یو شان نه دي پیدا کړي. بعض انسانان د بعضو نه تکړه دي او د هغوی نه مخکې دي، د هغوی نه پوهه زیات لري. نو دا کم چې تکړه دي، کم چې پوهه ډیره لري، کوم ول چې الله سبحانه وتعالى توفیق ډیر ورکړي دې مشر شي دې نورو او د الله سبحانه وتعالى په هر کار کې حکمتي. نو قدواغه چاته ویلې کیږي چې دې مشري او د نورو دغه په نقش قدم رواني. نو دې دې نورو خلقو نه خي، دې نورو خلقو نه زیات پوهه ځکه به سي دا خلق به رواني. نو دا خبر په اول کې یاد ساتل پکاري چې انسانان ټول یو شان نه دي، په دوی کې بعض دي چې هغوی له الله سبحانه وتعالی مقام ورکړی، نو بیا د نور خلک د هغوی په نقش قدم روان شي. بیا دا قدوه چې ده نمونه، دا په خیر کې مشتي او دا په شر کې مشتي. لکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي د بني اسرائیلو مبارکې وجعلنا منهم ائمة يهدون بأمرنا لما صبروا. الله سبحانه وتعالى چې موږ بغوي کې امامان ګرځولي او نیکان خلق به کې موږ ګرځولي چې دا خلق د دوی په نقش قدم روان شي. نو دا هغه قدوه ده چې دا په خیر کې ده، د خیر د پاره یو نمونه ده چې دې سکی ته به هغه شان کې او دغه شان یو نمونه ده شرومي. لکه الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره کړې ده وجعلنا منهم ائمه يدعون الى النار. هغه کافران مبارک الله خبرې کوي چې دوی کې داسې امامان دي چې هغوی دعوت ورکوي د کفر طرف ته او د جهنم طرف ته. او کله چې به د کفارو ته دعوت ورکړی شو د پیغمبرانو د طرف نه، نو هغوی به هم دا خبره کوله انا وجدنا آباءنا على امه وانا على اثارهم مقتدون، چې موږ پلار نیکه په یو طریقه باندې موندلې دي او موږ د هغوی په نقش قدم روان یو. یعنی دغه زموږ دپاره یو نمونه ده، خو دا نمونه په شر کې ده. نو نمونه قدوه دا په خیر کې مشتي او قدوه دا په شر کې مشتي. اهم خبره هغه دا ده
گرانو قدردانو کتونکو چې کدی خپل امت ته حال ته مونږ ګورو نو انسان له جړا ورشي او افسوس ورشي په دې خبره باندې چې نن سبا فتنې دومره ډېرې شوې دي چې حق باطل ګرځېدلی او باطل حق ګرځېدلی او هغه کمې قدوې چې شریعت مونږ ته ښوولي دي کوم چې زمونږ دپاره نمونې دي هغه مونږ پرې ښودي دي او داسې خلک هم ټاکلي دي چې هغه د شریعت دشمنان دي د شریعت نه لرې دي نن سبا زمونږ دې ځوانانو ته چې وګورې او تپوس د هغه نه وکړي چې ستا دپاره قدوه څوک ده نمونه څوک ده چې ته په هغه پسې روانې نو والعیاذ بالله کیدی شي تاته د یو فلمي اداکار نوم به درته واخلي وایي زه د هغه په نقش قدم روان یم یا به تاته د یو فوټبال والا نوم واخلي یا به درته د کرکټي نوم واخلي یا به درته د بل یو داسې سړي نوم واخلي چې هغه د شریعت خلاف کارونه کوي او در افسوس خبره ده کوم چې زموږ اصلي قدوات دي رسول صلی الله علیه وسلم نه شروع کوو بیا صحابه کرام او تابعین او علما او نیکان خلک هغه زموږ نه پاتې شوي دي نو دا د امت د کمزورتیا یو غټه وجه ده چې موږ هغه خپل اصلي مشران هغه پرېښودې دي او ستاسو به دې خبرې ته انشاءالله پامي چې موږ په هر مانځه کې سوره فاتحه وایو او په سوره فاتحه کې موږ دا آیت وایو صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین یا الله موږ روان که په نیغلار د هغه خلکو لار ده چې تا په انعام کړی دی او انعام الله سبحانه وتعالی په چا کړی دا هم الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ذکر کړي من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین چې هغه پیغمبران دي شهیدان دي رښتینی خلک دي صالحین خلک دي نو موږ په هر مانځه کې د دعا غواړو چې یا الله موږ د دوی په لار روان کړه یعنی د دوی په نقش قدم روان کړه او ته د هغې پورې د دوی په نقش قدم نه شي تللی چې څو پورې تا دوی ته د قدوې په نظر نه یې کتلي نو زموږ قدوه چې کوم ده زموږ دپاره مشران زموږ دپاره نمونې هغه د قدوات د دې ټولو امام هغه محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم غټه قدوه د مسلمانانو دپاره هغه رسول صلی الله علیه وسلم ده لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه الله سبحانه وتعالی وایي چې ستاسو دپاره ښایسته نمونه پرته ده په رسول صلی الله علیه وسلم کې یعنی رسول ستاسو دپاره یو نمونه ده یو اسوه ده یو قدوه ده د هغې نه بعد بیا د صحابه کرام دي لکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان نو دې مهاجرين او د انصارو په لار چې څوک روان دي یعنی دغه خلکو ته د نمونې او د قدوې په نظر باندې ګوري نو زموږ قدوه چې دا اصل هغه صحابه کرام دي او بیا علما دي او نیکان خلک دي او د دوی په سر کې رسول صلی الله علیه وسلم دی د دې څه شک نشته او د هر مسلمان ته واضح ده او ان شاء الله په دې روانو حلقو کې او په دې روان پروګرام کې به د علماي کرام دوی به تاسو ته ان شاء الله د صحابه کرام مبارکي خبرې کوي او د رسول صلی الله علیه وسلم مبارکي د علماو مبارکي کوم چې مشهور علما په دې امت کې تیر شوی دي دا غوي تذکره به ان شاء الله کوي چې څنګه به موږ دا غوي نخپل قدوه جوړو او څنګه به موږ دا غوي په نقش قدم باندې ځو الله سبحانه وتعالى دې په دې امت باندې خاص رحم وکي او الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرام او د نیکانو خلکو په نقش قدم روان شو هدا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ماشاء الله شیخ ابو حسن صاحب ډیر یو خایسته مقدمه کښې شول دې باره کې چې دا امت او دا انسانان د اوس وخت مسلمانان دې ته ډیر سخت ضرورت لري چې د دوی و مخ ته هغه شایسته قدوات او نمونې هغه کښې شول سي او هغه بیان سي بلکې موږ که وګورو الله رب العالمین د انسانیت د هدایت لپاره یوازې کتاب نه راواستوي بلکې د هغه دپاره یو نمونه انبیاء او دغه سی رسول الله صلی الله علیه وسلم د انسانانو په شکل کې یو نمونه د دوی و مخ ته موجود دی وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم کم چې وحی دی هغه هم بیان ته ضرورت لري او بیان چې دا د دې څو اقسام ځینې وخت دا قولي ځینې وخت هغه عملي نو د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین د دې چې داسې ښایسته هغه تربیت سوی وو د دې شاته یو ښایسته نمونه پرته وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند او بله مهمه خبره هغه دلته دا ده چې د دې دین د مشرانو او د امامانو د صحابه کرامو د دې د ژوند معرفت هغه ځکه ضروري دی چې
دا هر انسان فطرتن داسې جوړ دی چې هغه یو نمونې ته ضرورت لري. دې د وجه سه علماو په دې باب کې ډېر کتابونه لیکلي دي. یعنی صرف امام ذهبي رحمه الله که موږ وګورو تاریخ الاسلام، بیا د هغسې تذکرة الحفاظ، د هغسې سیر اعلام النبلاء چې تقریبا 25 مجلدو کې کتاب دی، او د هغسې نورو علماو د صحابه کرامو ژوند ټول هغه محفوظه دی. په دې باب کې مستقل کتابونه لیکل شوي دي. اسد الغابه او داسې حافظ ابن حجر رحمه الله یو ډیر بهترین کتاب لیکلی دی چې هغه الاصابه فی تمیز الصحابه او داسې نور. دا کتابونه ځکه علماو لیکلي دي چې د دې دین د مشرانو و د ژوند معرفت د هغه پیژندل هغه ډیر ضروري دي. نو یقینا الله رب العالمین سه دا دعا کوو چې موږ ته هم دا توفیق راکړي چې د دې د دې دین د مشرانو د ژوند او د دې د حالات سه موږ به خبر سو. هذا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. شیخ صاحب که موږ وګورو قرآن مجید کې چې الله رب العالمین کم نعمتونه ذکر کړي دي، په هغه کې یو د امن نعمت ذکر کړی دی، بلکې قریش مبارکی هم فرمایي چې الذي اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. اوس که موږ د پښتنو معاشره موږ وګورو په دې کې ځینې وخت د دې شي ډېره کمی محسوسیږي. او شریعت یو کامل دین دی، د دې کم د اسباب دی چې په هغه باندې په یو معاشره کې امن راتللی شي. شیخ احسان صاحب جزاکم الله خیره چې تاسو له دومره اهم اهم سوالونه کوي او د معاشري غم د ستاسو سره او د معاشري د اصلاح د پاره دي کې څه شک نشتی چې غټ نعمت هغه امن دی. او زه دا وایم والله لازم کې سړی کروڑپتی او لکپتی او د ملک پوره د هغوی که نه خو چې امن نه وي نو هیڅوم نشتی. اصل بنیادي شی امن دی. یو سړی به غریب ومي، قرضې به پیمي، بیمار به مي، خو امن به وي نو ګزاره به وکړي. خو چې امن نه وي نو په دې پیسو به څه وکړي او په دې روغ صحت به څه وکړي او په دې مال او په دې هر څه به څه وکړي. زموږ په معاشره کې د امن د راتلو دپاره یو څو اهم اسباب ذکر کوم، اگر که اسباب ډیر دي. یو غټ سبب چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ذکر کړی دی، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم. هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی، یعنی توحید پکې پوره دی، ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، او بیا دا خپل ایمان نه دی ګډوډ کړی د ظلم سره، د توحید. او ظلم مطلب شرک، یعنی توحید سره شرک نه دی ګډوډ کړی. اولئک لهم الامن وهم مهتدون، الله وی دې خلکو له زه امن ورکو. او د دې تفسیر په حدیثونو کې داسې راغلی چې دلته د ظلم نه مراد شرک دی. نو د دې نه دا خبره واضحه شوه چې کومه معاشره کې شرکی هغه معاشره کې امن نه. او شرک څه ته وایي؟ یعنی د الله سره مخلوقات شریک کول په بندګۍ کې، په عباداتو کې، که هر قسم عبادت وي، د قبرونو لتله، دې ته سجدې لګول، د قبرونو والا ته رامدد شویل، د هغوی دپاره نظرانې منختی کول، د باباګانو دپاره نظرانې منختی کول، د تعویزونه استعمالول، غیر الله ته چغې وهل، د الله سره تعلق ختمول، د غیر الله سره تعلق جوړول. زمونږ معاشره شیخ احسان صاحب الحمدلله د ډېر حده پورې ښه ده د توحید په دې مسله کې، خو بیا هم بعض داسې علاقې شتي او داسې خلک شتي چې هغوی له د اوسه پورې په توحید باندې پوره نه دي رسېدلي. حالانکه حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، دا شیخ احسان صاحب خو معروف حدیث دی چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې د چا د څه شي سره تعلق جوړ شو الله به هغه ته پرېږدي، هغه ته به وسپاري. نو چې کله الله یو معاشره یو قبر ته وسپاري او یو معاشره یو مخلوق ته وسپاري، مخلوق به څه وساتي؟ اولته به څه امن او امان راشي. د امن د راتلو یو رئیسي او غټ سبب هغه د الله سبحانه وتعالی توحید. دویم سبب چې کوم الله سبحانه وتعالی ذکر کړی دی، الله سبحانه وتعالی په دې سورة النحل کې په دې آخرني آیتونو کې د یو کلی مثال ذکر کړی دی. الله وایي زه بیانوم د یو کلی مثال، کانت آمنة مطمئنة، چې دې کلی کې امن و او خم مطمئن و، یأتیها رزقها رغدا من کل مکان، او د هر طرف نه دی له چې دی نو پراخه رزق براتو. فکفرت بأنعم الله، نو د الله د نعمتونو نه شکري وکړه. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف، الله پې یره راوسته او لوږه یې پې راوسته. او که موږ د خپل ملک ته وګورو نو زموږ په ملک کې هم دغه دوه رئیسي غټې مسلې دي، لوږه او بدامني. نو د هغې یو سبب دا دی ناشکري.
د الله د نعمتونو شکر نه ادا کول د دې د لاسه امن ختم شي. بله درېمه مسله دا ده شیخ احسان صاحب چې دې مسلمانانو ته دا بیانول غواړي چې ګورئ د دې مسلمانانو د الله په نیز دې غټ مقام دی. او حدیث کې دا راځي لزوال الدنیا اهون علی الله، دا ټول دنیا چې ختم شي دا د الله په نیز د دې خبرې نه وړه ده چې یو سړی بېګنا مسلمان مړ کړي او قتل کړي. نو الله سبحانه وتعالی په دې خپلو بندګانو باندې ډېر مهین دی او الله سبحانه وتعالی دا نه غواړي چې زما دا بندګان څوک په ناحق قتل کړي. نو یو د بدامنۍ سبب دا دی چې موږ د یو بل حقوق نه پیژنو. یو مسلمان رالیږي، شیخ احسان صاحب تاسو وګورئ چې یعنی یو سړی په میټر ځمکه باندې په یو انچ ځمکه باندې لګیا دی یو بل وژني، دا د کوم ځای دین شو؟ او څنګه امن راشي چې موږ یو بل ته زړونه دومره بد دي چې په میټر مسله باندې په انچ مسله باندې موږ په یو بل پسې ټوپکې رالو؟ دا معاشره د هغه وخته پورې به دي کې امن نشي راتلی چې څو پورې موږ د یو بل حقوق نه پیژندلي. او د مسلمانانو یو حق دا دی په یو بل باندې چې د یو بل د وینو به خیال ساتي. وینو متوله چې یو بل به وجني نه. او رسول صاحب په حدیث کې وی دا مقتول به د قیامت په ورځ راشي او دا خپل سر به په دې خپل ترخ کې نیولی او دا قاتل به د ویښتونه نیولی او دا الله ترب ته به یې راکاږي او الله ته به وی سل هذا لم قتلني، یا الله دې قاتل نه ته پوښو کې چې زه ولې وژلی یم. زه دغه رونو ته دا وایم کوم چې لګیا دي په ناحق مسلمانان وجري، تاسو به سبا له قیامت په ورځ د الله په مخ کې څه جواب ورکوئ؟ رسول صلی الله علیه وسلم خو موږ ته دا حق هم بیان کړی دی چې د څاروي سره به هم احسان کوي. څاروی چې ملالوي په ښه طریقه به حلالوي، یو څاروی به د بل په مخ کې نه حلالوي. آیا دا شریعت چې موږ ته دا خوی شي چې تاسو بې ګناه مسلمانان وجري؟ نو د معاشرې کې د امن د راتلو دغه درې اسباب شو رئیسي غټ: یو توحید، دویم د الله د نعمتونو شکر ادا کول، او دریم چې موږ د یو بل حقوق پیژنو. الله سبحانه وتعالی دې د مسلمانانو په ملکونو کې امن او امان راولي، او خصوصا الله سبحانه وتعالی دې په سعودي عرب کې او په پاکستان کې او په افغانستان کې امن او امان راولي، او زموږ په ملکونو کې چې کم فقر او غریبي ده الله دې هغه ختمه کړي، او الله سبحانه وتعالی دې هلته د امن او امان فضا پیدا کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. علماء کرامو نه موږ دا سوال دی چې صحابه کرامو کې په ټولو کې افضل ترین صحابي هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی، او دی په اسلام کې اول خلیفه و، او د ده په عصر کې ډیر اسلام ترقی کړی ده، انجازات یې وه. نو زموږ پوښتنه دا ده چې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه د اهمو انجازات ته اشاره وسي. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ديكي هيس شك نشتري چه أبو بكر رضي الله عنه دا هغا هستي دا چه نبي عليه الصلاة والسلام دا دفع باركي فرمائي كده مان رستا بل پیغمبر وين آغا أبو بكر رضي الله عنه وين. او نفس حديث نبي صلى الله عليه وسلم دا خبره دا عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ بارک ہم کڑے دا مانا دا دا چی کم دا کمال صفتون دی پا انسان کی آغا پا دی عظیم القدر و جلیل القدر صحابی کی موجود ہوں، صرف دومر دا چی نبی ندے، لیکن نبی علیہ السلام خاتم الانبیاء دا و دا غین رستو بل پیغمبر نرازی. دا حق صحابی دے چی اولنی ایمان را وړی دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته تسلی ورکړی ده، نبی صلی اللہ علیہ وسلم په خپل مال او ځان د هغې دفاع کړی ده. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ السلام به د هیڅ صحابي باندې دومره نه خفه کېده لکه څنګه چې به په ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ باندې خفه کېده. او دا به صحابو ته ویل اما تترکون لی صاحبی، زما د ملګری تاسو پردی ولې نو؟ دا هغه دی چې تاسو زه شړلی وم، دې ما له زیر راکو، تاسو زما تکذیب کو، ماتم دروغجن ویل، او دی زما تصدیق کو، او هر خبره کی زما خبره منلی ده، شک پکې نه دی کړی. او نبی علیه الصلاۃ والسلام د مرګ په وخت کې دا وویل چې هر چا ته موږ دغه بدله ورکړی ده سوا د ابوبکر رضی الله عنه نه، چې د دې بدله به یوازې او یوازې الله رب العالمین ورکوي او موږ یې نشو ورکولی. دا داسې عظیم صحابي دی.
او یوازینی صحابی دی چې داغه صحبت د الله رب العالمین په کتاب ثابت شوی دی. قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. علماء کرام وی ودا آیات د ابو بکر له په فضیلت ما اندرادت کوي د پنځو وجنه یعنی پنځه دلیلونه په دې آیات کې داسې دي چې هغه دا ثابتېږي چې ابو بکر له ډیر او افضل ترین انسان او غوره شخصیت و. اولنې فضیلت دا ده چې الله رب العالمین دا د نبی صلی الله علیه وسلم قسیم وګرځو یو شانتی او سره وګرځو په تقسیم کې. نو الله وی ثانی اثنین اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين نو هر یو د بل ثاني اثنين زکه چې د بل نو هر یو د بل په درجه کې شو. دویم فضیلت دا ده چې الله رب العالمین د نبی صلی الله علیه وسلم سره په یو ضمیر کې راجمع کړ اذ هما فی الغار. نو هما د دوه اشاره ده نبی صلی الله علیه وسلم ته او ابو بکر له ته په یو درجه زکه دواړه د دې ضمیر ده چې په دې کې دسی بنی چې یو به کې لګ ډیر اهم یو به کې یو دواړه به کې په یو انداز شریک دي په دې ضمیر کې. به الله وی اذ یقول لصاحبه کله چې دوی له خپل ملګری ته در صحبت په دې آیت باندې ثابت ده دا یوازینی صحابي ده چې در صحبت په قران کریم ثابت شوی ده. نبی صلی الله علیه وسلم در تسلی ورکړی دا څلورم فضیلت ده او ته لا تحزن. نو نبی صلی الله علیه وسلم یو بیدین انسان لا او مرتد انسان لا تسلی نه ورکي د ځین خلکو چې کوم عقیده ده د دې مبارک چې د نبی علیه الصلاه والسلام د وفات نه بعد ټول مرتد شو سوا د شپږو کسانو نه چې هغه علی رضی الله عنه او فاطمه رضی الله عنها حسن رضی الله عنه حسین رضی الله عنه مقداد رضی الله عنه سلمان فارسی رضی الله عنه. نو نبی صلی الله علیه وسلم کافر ته تسلی نه ورکي ما دا دا غټ صحابي دی او دا مسلمان دی. پنځم فضیلت د ابو بکر له دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم د الله رب العالمین معیت هغه د ده لپاره ثابت کو ان الله معنا چې الله موږ سره دی الله موږ سره دی د الله نصرت د الله تایید او مغه د الله نصرت او تایید چې الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم روغ جوړ سلیم سلامت مدینه منوره ته راورسو او د کفارو دغه مکر او فریب او دجل او خیانت نه الله رب العالمین هغه له نجات ورک. داس یو صحابي چې د نبی صلی الله علیه وسلم چې یو عمل کړي او په هغه کې هیڅ قسم تصرف ته غاړه نه کې خدا لیکن مسجد نبوی د توسعی بارک او تو ویل شو چې دا خلک ډیر شوی د جماعت بغټ کو هغه او تو ویل لا اقدم حجرا او اخره وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه ګټه چې نبی اسلامي خدا غز مخ کې کوم رسته کوم نه دې کې زما کار نشته. ان دومره د نبی عليه السلام د طریقو پابند انسان او ان دا دغه په ورع او په زیادت تقوا مندرات کوي رسته بیا توسع عمر له وکړه او هغه کې اجماع صحابه کرام راغله دا جدا موضوع ده. نو اولنی عمل چې ابو بکر رضی الله عنه کړی د خلافت نه بعد هغه نبی صلی الله علیه وسلم د اسامه رضی الله عنه په مشرۍ کې د مسلمانو لخر هغه د شام لپاره تیار کول ته ولېګو. نو اولنی عمل چې دی د ابو بکر رضی الله عنه هغه داو چې هغه لخر ته ویل زی سره دی چې هغه ته ویل چې مدینه د تهدید لاندې ده خلک مرتد شوي دي خلک حمله کوي نو موږ به پاتې شو چې کله د مدینې حالت برابر شو بیا به ځو. هغه ته ویل چې نبی صلی الله علیه وسلم چې کوم کار کړی دی هغې کې به ناراستي ونه کړو او ځئ تاسو ځئ صرف دومره وه چې عمر رضی الله عنه هغه په دغې لښکر کې و او هغه اسامه رضی الله عنه ابوبکر رضی الله عنه اجازه واخیسته او ته ویل که دا ما سره پاتې شي په ځینې کارونو کې ورسره مشورې کومه. نو هغې ورته اجازه ورکړه دا د ابوبکر له په توازو درات کې ځکه اسامه رضی الله عنه یو کشر صحابي دی که چېرته ده ورته ویلي وی چې یاره دا زی تاسو ځئ او دا دې پاتې نو هغه څه نشو ویلی خو بیا هم ته اجازه وغوښته که ستا اجازه یي ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام د صحابه کرامو امیر مقرر کړی و هغه د دغې فوج د دغې لښکر مشر یې مقرر کړی و نو ځکه ته اجازه واغسته. دا یې اولنی کار وکړو چې هغه لښکر ته یې وویله چې ځئ کوم طرف ته چې تاسو نبی صلی الله علیه وسلم متوجه کړي وي هلته لاړ شئ.
بل کار عظیم کار د ابو بکر رضی الله عنه دا چې قران کریم جمع ک نو قران کریم جمع کله چې قراء هغه سره غدر او خیانت او دا وشو او د ځینې خلکو په منځ کې حتی خلاف هم پیدا شو چې اوس په کم قرات باندې قران ولولو نو دی یو مبدئي جمع د قران کریم وکړه ابو بکر رضی الله عنه او دا د دلیل له صحابه کرام په دې حریص و چې د الله رب العالمین کتاب محفوظ پاتې شي هغه کې کوم آیات کم نشي چې ته ورک نشي دا حرص دا چې دا دین څنګه منګه د حفاظت وکړو که څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم دا حفاظت کړی او مونږ ته ویل چې دا آیات پلان یې کې ولیکي دا پلان یې کې ولیکي دا دویم عظیم کارو د ابو بکر رضی الله عنه چې هغه قران کریم جمع کړ او دریم عظیم کار هغه د مرتدینو سره جنگ او دا په کمال جرأت مند رات کې چې دا ډیر یو جری صحابي او ډیر سخت جرأت من دا غیر جرأت قصي بیخړی دی د نبی صلی الله علیه وسلم سره نبی صلی الله د خطر نه ډکو ځکه چې قریش وجو احزاب وجو يهود وجو او دا ته جدا شوی نه دی په غار کې وسره او په هجرت کې وسره او په بدر کې هغه د سفر لاندې وسره یعنی هر ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم ګرځي دا وسره دی نو دی وجنه اهل سیر وای چې انتهایی جرأتمن انسان په دې امت کې هغه یوازې ابو بکر رضی الله عنه دی نو د مرتدین سره دا قتال او سره د چې د مرتدین مختلف اقسام او څوک بالکل د دین نه واوختل و چې دا غ دین نبی صلی الله علیه وسلم پورې تړلې واغه مړ شو خدای نه زنی ودسی چې هغه زکات نه ورکو زکات نه ورکو ان کې دوه قسمه زنه ویل چې نبی صلی الله علیه وسلم له زکات ورکول په کار اوس هغه نشته نو سي چاله ورکو او زنه دا چې هغه بیخي زکات نه انکار وکړو زنه چې انکار یې نه کوي زکات د فرض نه انکار نه کوي خو یې څوک شته نه چول وری کو دا خو نبی صلی الله علیه وسلم هغه ست او زنه دې چې بالکل جهاد نه انکار کو دی ټول سره ابو بکر رضی الله عنه اغه جنگ کو عمر رضی الله عنه فرمای چې ما دغه ته ویل ابو بکر رضی الله عنه چې ته څنګه د خلکو سره جنگ کړه لا اله الا الله وای نو او نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې چا لا اله الا الله ویل دا غي سر او مال اغه محفوظ دي څو پوری چې دی لا اله الا الله حقوق په مال کړی نه نو دا غي وینه بنوتوي نو وای ما ته ابو بکر رضی الله عنه فرمایل چې زکات دا د لا اله الا الله حق دی او زما دې په الله قسمی چې دوی د معنا یو وندنه دا وندنه هغه چې هغه سپلې چې په شاته تر وړي بیرته کړه یا دا یا هغه عقال چې کوم باندې اوختړ لیکيږي هغه پړې دوی نبی صلی الله علیه وسلم له زکات کور کوو راي نه کی لقاتلتهم زبو سره جنگ کوم نو عمر له هو وی چې بس زه ګډ وډو مخه چې کړه د ابو بکر له هو سینه الله رب العالمین جنگ ته کلاو کړ چې خامخا جنگ کوم نو بیا زما تسلی وشو چې دا په حق ده او بل عظیم کار هغه د ابو بکر رضی الله عنه او عمر له هو شریک دا چې انصار او زاند لپاره مختلف لکه بیل امیر سعد ابن عباده رضی الله عنه هغه امیر کو د دې وجنه نه چې انصار د دې حریص چې رازان د پاره مستقیل امیر وکړي امارت خو هغه سره دا یو شبهه پیدا شو چې دا مهاجرین د مکه نه راغلي خلک دي نو اوس نبی صلی الله علیه وسلم وفات کړي چې دوی بیرته مکه ته لاړ شي نو موږ به چې ته بیا امیر پاتې شو نو چې دا د زمنګ امیر شي د سي معارضه یا مقابله مطلب او هدف نه و نو هغه صحابه کرام هغه د ابو بکر رضی الله عنه او عمر له دوه را جمع کړو او به عمر له ویری چې اسنه چې او بکله هم سره بیعت نکی نو زری وت ویل ویلا سره وګت کوي نو دو سره د یری نه مخکې بیعت کو چې چیرته او بکله هم ما ته ونوي چې خلیفہ شه د نبی صلی الله علیه وسلم نو دا امتیاز ابو بکر له ته حاصل دی چې هغه مرتدین سره قتال وکړو هغه سره جنگ وکړو هغه د اسلام رعب او دبدبه واپس بیرته را ژوندې کړه او د نبی صلی الله علیه وسلم کوم وصیت چې د اسامه رضی الله عنه بارکه او اغه جيش او اغه لخرې ولېګو قران کریم را جمع کړ او صحابه کرام یو نتیجه او اتفاق ته ورسول او د خلافت مده ډیره لګوا نو د دې وجنه د سډیر فتوحات دغه په وخت کې نه دي شوی وروسته د عمر رضی الله عنه او عثمان رضی الله عنه په وخت کې ډیر فتوحات وشو نو دا داسې صحابي دي
چې اول نبی صلی الله علیه وسلم دی چې هغه دروازه د جنت ټک ټک کوي. پیغمبر اسلام وایي انا اول من اقرع باب الجنه. دا غیر رسول بین نور انبیا داخليږي اول العزم اول نبی سم داخل شي به ابراهیم علیه السلام به باقی د دری اول العزم انبیا علیه السلام بین نور انبیا انبیا او نور ست دی امت نمبر دی په دی امت کې چې اورنه جنت ته نوځي هغه ابو بکر رضی الله عنه وي. معنا دا ده چې اخرنه نبی چې جنت ته نوځي هغه پسې به اور پسې سره دا غټ صحابي ابو بکر صدیق رضی الله عنه وي. الله رب العالمین دی دا غن راضی شي او موږ د الله رب العالمین توفیق راکړي چې دا غو په نقش قدم باندې لاړ شو. هذا وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. محترم شيخ سب دا خبر ما وي چې تاسو لګوځه کوي چې دا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ایمان د ټول امت د ایمان سره برابر دی. د کې شک نشته چې ابو بکر رضی الله عنہ هغه ټول د بشریت د کمال صفاتونه هغه راجمع کړیو. نو دا د ابو بکر له ایمان دا د ټول امت د امت د ایمان نه قوی دی. او دا غي یو مثال جنگ تبوک کې نبی صلی الله علیه وسلم عام اعلان کو چې تاسو د لپاره خیرات وکي راجمع کوي صدقات راجمع کوي. پاره کې عثمان له موقف هغه چانه پناند خو ابو بکر رضی الله عنه موقف د ټول نه اوچت پدې دی چې عمر له هو وی چې ما ویل جنن به دنه غټم ټول مال می دوځه ک نیمه کور کې پرې خود او نیمه ځان سره راوړو او ډېر خوشاله را رواني ما چې ځنن به د ټول نه به غټم. چراغ لمنو نبی صلی الله علیه وسلم ته پوسو کو چې څنګه چل دی وکي ما ته ویل چې هر شی می نیم ک نیمه ځان راوړو نیمه کور کې پرې خود دلته نیمه تاسو راوړو دلته او نیمه کور کې ځان ته پرې خود وای چې او وګر نه هوراغه نو هغه ته ویل چې تا کور کې څه پرې خودل کله ټول درو چې دا ارث میرا ول کور کې څه بری خدل نو ته چې حب الله ورسوله ورسوله دا الله او دا غد رسول مینا. نو د دې وجنه دا ابو بکر له صدقه او دا غ خیرات او تصدق هغه د هر چا نه غورو او نبی صلی الله علیه وسلم لکه چې مخکې ما ویل هغه فرمایي چې هر چا ته موږ دا بدلا واپس کړی دا حق موږ ور پوره کړی دی سیوا د ابو بکر له نه چې دې عوض صرف او صرف الله ورکولې شی او مونږ نه شو. نو دا د ایمان د ټول امت د ایمان نه قوی دی رضی الله عنه وارضاه. پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وینه عزت حرام پا شریعت شروائی کڑی روری آہواد منا ہم دردی.